ثاني خاص كي روح النيخرة ولو نفق السمارة. وغان خلقو بده کړی دی د خپل مرابطه دا به موږ بدلوت و د ګمپې یو یو می خارښت ده تاسو ته د می خو ته وګوره دا په ونه کا یو نیم دا کایو لا پښتو ته ګمپې موږ د وخت سره نه خمانه نه د خپل مرابطه او خو خو د مریدار کار کوو څنګه روان قدمونو قدم ځان ورشه بیا ته ته سمات پیسې باندې حاضر دي کمی افواګان چې ګړي شي دي د غوخ متعلق سرکار در پس پابندی نشتا سرکار کلیرنس رپورٹ ورکی ڈاکٹرانو ہر سو چکڑی دی و چونکہ دا یو بل وین آگانی دی حقیقت پا کیس ہم نشتا دی دی ٹیم کے دو دی پول سرا کسابانو سر ایما دینے بتا پسولا کو جس سر خوک دوں رپی اللہ رپی اللہ ٹک دا دی افواگانو بستا سو پر روزگار بانے دیر غٹا سر غردو دی ستا سو دا میخی چې کومې روستې دی ډېرې پاکې دي موږ وکتلې زمونږ کیمرامین به په شیشه باندې وښي دې باره کې تاسو څه ویل غواړئ موږ په دې باره کې وایو چې داسې افواګانې خلکو ګډې کړې دي د خدای مهربانۍ دا ګوره موږ په دوه دوه لکه روپیا یو یو میخه اخیستې ده تاسې تاسو د میخ ورته وګورئ دا په دوه لکه یو نیم لکه یو لک په شپېته زره روپۍ موږ د وخت له سر نه ښه مال لالي د خدای مهربانۍ او ښه خپلو مزیدار کار کوو او دا خلکو هسې افواګانې ګډې کړې دي چې په غواګانو باندې ټیک د مخکې مرض وو دا نه وایي چې نه غوا خو د خدای مهرباني په دې موخو میخو نشته اوس هغه مرض هم چې کوم دی هغه شا شوي دي او د سرکاري طور په دې باندې د ډاکترانو بیانونه ورکړي دي نورو کسانو په داسې بیانونه ورکړي دي بالکل په دې کې د مایت معیار صاحب او د بل ډاکټر صاحب دی په مخکې بیان ورکړي دا ڈاکٹران پاس کئی روغ میں خرا ولو نپا قسم مرض تھے مرض مرض نشتا کنی من دو سکول مڑوں دا ڈاکٹر خود راضی اگر کتلی دی اگر پاس کئی دا روغ میں خدا سادی مخامخ ولار دی دا دل پی کلالی شوی نو منگا دا دی کلی خلق نو منگا دا سے نکو تکنی بس مرضی او چی منگا خوڑی نو پکار دی چې موږ مړو دوستانو دا غوښې چې دي نو دا ښې صفا او تازه غوښې دي نو د دې خوراک چې دي نو دا ښه جایز دی او چې څوک د دې نه یریږي پوه شوې د دې نه یریږي دې کې بیماري نشته دې کې نه نقصان شتې دا د تازه غوښې دي او دوستانو دا خوړل پکار دي السلام علیکم جی وعلیکم السلام کاکا جی صاحب خوب نوم سری گل محمد گل محمد بھائی نئے وہ بس آپ واقعہ نہیں گڑی شیوی جی کہ مارا زون دی اور پلان کے ڈیں گے تو سونا کو ہوا کچھ لگا دو کلو جی تو سودا نہیں گڑے جی کہ مارا شتا نشتا ان شاء اللہ دے کہ داس مارا زوال سے نشتا کم مارا زغ بازار تا نرا جہ ورزے داس این فرسے نہ بازار لو لگا دی کہ مارا زون نشتا ہاں ان شاء اللہ جی لتا پورا یقین سر وایا ان شاء اللہ ان شاء اللہ اقبال بھائی تاسو راغو خاله داخله کوئی دی کی بیماری دی مرزونه دی تاسو بیا مداغو خاله جی بیماری چی کمی دی کنه اخو ګوره چې سوک سپا غو خرسی په داغه نه غسل پکار دی سوک چې خراب غو خرسی هغه نسل پکار دی چې هغه خرسه نه کی داسې غو هر یو سروي چی دی چې په چک کولو باندې حلالي کی او پاغي باندې چې د خپل مہر لګیدلی هغه غو غسل پکار دی صحیح دی دا کله افواګانې غلط دی دوک بیماری نشته نه نه اسم نشته دا خو اس یو واده یو واده لیر باز چې د کسابانو د ویجن صدر دی مردان هغه سره د موجود دی ما چونکی دا کسابان دا روزګار هم یو دی کوم ډیر خلک پر روزګار دی دی په څومره سي افغانې غړي شوی دی چې ماشیت د دې تباکیږي روز روزا لکونو په می خیرولی او د دې افواګانو د وجه دغسې ولاړی موږ صدر سره موجود یو چونکه ډاکټرانو هم په دې باندې خپل بوټونه ورکړي دي میر صاحب مایت المعیار هم ذمهوار کس خپل رپورټ ورکړی دی چې زمونږ هم دا حق جوړیږي د میډیا والا چې په دې باندې خبرې وکړو
مونږ سره اوسې ان سماج نیوز سره اوسې مونږ هو پخپل د دې می هو ویزیټ مو کو زمونږ دا ملګری کلیوالا مردان سودین کی ټول خلق بداوینی چې دا یو افوالا ستاسو روزگار کې خلل راوړي دی بارہ کې تاسو وای بسم الله الرحمن الرحیم اور ستاسو سماج نیوز او ډیره شکریہ دا کوم چې تاسو د دې عوامو دا آگاہ دا پر دا یو سروے یو پروگرام شروع کړی دی چې خلق د دې نه دا واخلي چیرې کمی چې دا بیماری دا افغان شروع شوی دی نو دا اسې من غلط دی او دا لکه دې کړو حقیقت نشته حقیقت دا دی چې ابل در زمونږ امیر صاحب سره ناستو آی کې موږ سره ډاکټر مشل خان چې کم دې زمونږ مشر دی دا ټول ویټرنری سټاف او ډایریکټر دی مردان نو هغه یو پروګرام ارنج کړو دا عوامي آگاہ دا پارا چیرې کم چې دا لمپیسکین دا بیماری اور خو شکر الحمدللہ 90% نه 95% باندې دا ختم شو په مردان کې دا ختم شو بلکې په ټول اور پاکستان کې چې کوم دا ختم شو نشته دې سره دا بل دا خبره چې دا د غوانه میخه تنه لګي غړې تنه لګي دا ټول هغه خبره کړي او خبره چې دا انسان د پر راشي نه دې بالکل د دې اړو دې سره سره تعلق نشته چې انسان دا مثال په تور دا پخشي او دا خلق اخري کنه نو دا کم جراثیم چې دې جناور کې دا بالکل انسان تنه لګي دا سپی تنه لګي دا غړې تنه لګي دا کدا وانه کنه نو د دې په اړه تاسو ډیر مهرباني چې تاسو دا پروګرام وکړ او دا عوام چې آگاہ ده پر موږ دا یو څو خبرې وکړه مهرباني وکړه د ضرور نم چې کوم دی دا دغه لرکه چې را دا بیماری جوړې دا بالکل بیماری نه جوړې یا ډاکټرانو مطابق کوم چې عبد الله خان یونیورسيټي ریسرچ ډاکټر صاحب هغه ته دې بار کې انټرویو ورکړې وا چې دا مکمل یو افوا ده او دا د کسب برادرۍ د روزګار د تباہ کېدو لپاره یو منګړت سازش غونته دی یو فخر وګړه کړی دا زه خلکو ته دا درخواست کوم چې مهرباني وکړي دا خپل دا خبرې چې کوم دی ستاسو د میډیا په وساتت باندې چې یاره دی کې هیڅ قسمه داسې بیماری نشته بقول ریو ډاکټرانو صاحبانو چا چې ریسرچ کړی ډاکټر مثال خان صاحب بالکل هغه ډایرکټر دی د مردان چې یاره دا انسان تنه لګي شادي حال کې او نور داسې په شادي بیا پروګرامونو کې هم دا می خیر علیږي او خلک به داسې راشم بړي دې باره کې سوای دا دې باره کې دا چې خدا الله د رضا لپاره بالکل داسې بوګل چې بس خیراتي شي دې نه ابل از خپل یو کس تناس مو ته راځي تا اوس چې لمپیسکین کې بیماری دا وی بیماری به خپل کار کوي وي مو ځان پورې ریان یو کنه دا خو بس خیراتي شي دې بیماری بیماری نشته په دا ما خیر چې صدا فاینانشلی تور باندې خلک لک ډیسټرب دي روزګارونه نشته الله دې ټول روزګارونه ورکی او ځل بیا دا وې مچیرا د دې کیس کیسه په بیماریا سره نقصان نشته انسان دا نو دا عوام تداوین چې به شکا به فکره هغه وخت استعمالوي په دې کیس کې مزه کباحت سره بیماری نشته نړیوال ورنه ساده صاحب کله مونږ کتون کو تاسو د ساده صاحب خبر ورې دي مونږ د بخبره د ویټرنری ډاکټرانو د معلومات کړي ته بوسنه مونږ کړي دي هغه مو دې اس په سره دا غلی شې صرف دا یو سو په غوښنه دي د دې ماشیت تباکۍ لکه څنګه چې برنه ماشیت پس خلک مونږ ته یو تباکۍ کې دغه د مون نه خلک تباکۍ او دا غریبانه خلک دي د دې روزګار کې پسونو خلک روزګاریان دي د هغه روزګار خدمت ورغواړي تربل پروگرام پر نشاله ورکه اجازه د لا پامان.